محمد نبی خره خلاص مننه خیر اوسې کومګم تاس غټلې او بیټینګ هم کو خو بیا هم دومره فرق نه لګي وکټه به تر اخره پر یو رقم وي نو زموږ به کوشش هم دای چې سمه تر کم رنځ باندې اوټ کو زموږ لپاره فائدې تر څومره مر چې اوټ کې تا په نظر ته لپاره به ډیر خي که هدف تاسو سره معلومي کوشش به وکړو زموږ چې یو سلو شپېتو نه کم موږ دی اوټ کو دی نه زیاتره نه رنځونه کې نو ان شاء الله دا رنځ به پوره کیږي محمد نبی تاسو خپل ټول لوبې ګټلې او دام درېمه لوبه ده دې لپاره په ټیم کې څه چینجز لري څه امادګي لري نه سیم سکواډ ده چینجز نه لرو امادګي هم ده ان شاء الله خپل ایفرت به کوو اول زموږ بالینګ نه نو بالینګ کې به ایفرت کوو چې کم ټارګټ باندې اوټ کو هغه نه پس بیا بیټینګ ته سوچ کوو ډیره مننه مننه